د افغانستان د حزب اسلامي ګوند مشر ګلبدین حکمتیار وایي چې ولسمشر د ټاکنو ته پوره تیاری لري او اجازه نه ورکوي چې د ولسمشر ټاکنې وځنډول شي. د حزب اسلامي ګوند څخه په خبر شوی خبر پاڼې کې راغلي چې حکمتیار دغه موضوع د کندوز ولایت له جهادي شخصیتونو، قومي مخورو او ځوانانو سره د لیدنې پر مهال یاده کړې ده. نوموړي ویلي که ټاکنې رڼې وي، درغلې ونشي او د خلکو رایو ته احترام وشي، باور لري چې مطلق اکثریت رایې به حزب اسلامي ترلاسه کړي. حکمتیار زیاته کړې چې ټاکنې له ټولو نیمګړتیاو سربیره د مبارزې او فرصت وو او حزب اسلامي په دې مبارزه کې فعال او ډېر حضور درلودلی دی. د حزب اسلامي مشر څرګنده کړه چې د حزب اسلامي اړوند سیمې په قصدي توګه په ټاکنو کې نام نشوي او د یادو سیمو نام نه کول ډیر اسانه او ساده کار دی. د حکمتیار په خبره د ولسی جرګې ټاکنې یو مسخره او شرمونکې لوبه وه او یوازې په کندوز کې نه بلکې په ټولو سیمو کې درغلی شوې ده. ګلبدین حکمتیار وایي چې د ولسمشر زو ټاکنو لپاره پوره تیاری لري او اجازه نه ورکوي چې د ولسمشرۍ ټاکنې وځنډول شي. ټاکل شوې ده چې د ولسمشرۍ ټاکنې به د 1998 کال په پسرلي کې ترسره شي. د ده په خبره تر اوسه د ځانګړي نوماند په اړه هوکړه نه ده شوې، خو دوی غواړي چې ټول سیاسي ګوندونه یو نوماند ولري چې وکولای شي د ټاکنو په لومړۍ دوره کې بریالی شي. حکمتیار زیاته کړې چې سیاسي ګوندونه غواړي چې د ولسوالیو شوراګانو ټاکنې هم له ولسمشریزو ټاکنو سره یو ځای ترسره شي.